بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږه د 5th کلاس د جنرال ساينس د بوک چپټر نمبر 3 فلاورز اینڈ سیډ شروع کوو. فلاورز معنی پول، سیډ معنی بیج. فلاورز وی ګل ته او سیډ وی تخم ته. نو په دې چپټر کې به مونږه د فلاور د ګلونو باره کې او د تخم باره کې خبرې اترې کوو چې الله تعالی دا ګلونه د څه مقصد دپاره پیدا کړي دي او تخم یې د څه مقصد دپاره پیدا کړی دی. بنیادی مقصد د دې دواړو دا دی چې الله تعالی د دوی په وجه باندې د بوټو دا نسل چې دی دا روان کړی دی. د دې چپټر سټوډنټ لرنینګ آوټکم چې دی هغه دا دی after studying this chapter the student will be able to وی کله چې ماشومان دا چپټر ولولي نو ماشومان له به دا لاندینۍ خبرې چې دي که نه دا ورځي. examine and describe the structure of flower. ماشومان چې دي دوی به ګل وپېژني، ګل به ډیفاین کولی شي او د هغې د سټرکچر به مشاهده کولی شي. define pollination. دوی به pollination وپېژني and describe its types with example. او د pollination چې کوم مختلف قسمونه دي هغه به سره د اگزامپلو دوی بیانولی شي. define reproduction and differentiate between sexual and asexual reproduction in plant. دوی به عملي تولید وپېژني او په بوټو کې چې کوم سیکچوال او اسیکچوال ریپروډکشن کیږي د هغې په منځ کې به فرق کولی شي. describe the structure of a seed. د یو تخم سټرکچر چې دی هغه به بیانولی شي and demonstrate its germination. او دا تخم څنګه راخیږي د دې باره کې به مشاهده وکړي. compare and contrast the structure and function of a grain and maize seed. د چڼې د دانې او د جوارو په دانه کې څه فرق دی. کنټراست معنی څه فرق دی او د هغې کمپیریزن کمپیر کول د هغې موازنه به د یو بل سره وکړي. یعنی د چڼې دانه چې دا د دې شکل څنګه دی، سټرکچر څنګه دی او څنګه کار کوي، او د جوارو دانه د دې سټرکچر څنګه دی او څنګه کار کوي. د دې دواړو په منځ کې به کمپیریزن هم کولی شي او فرق په پکې هم بیانولی شي. illustrate the condition necessary for seed germination. د تخم د راختلو لپاره seed germination د تخم د راختلو لپاره چې د کومو کنډیشنو د کومو شرایط ضروري دي هغه شرایط باره کې به هم ارڅ زده کړي. زموږ سره اولنی نمبر ټاپک دی فلاور. فلاور وی پول ته، ګل ته. when you go to a garden وی کله چې تاسو یو باغ ته لاړ شئ the colorful flowers attract your attention. نو رنګارنګ ګلونه چې دي دا ستاسو توجه خپل ځان طرف ته راکاږي. colorful flowers رنګدار پول. attract معنی کینچنا ځان ته راکاږل. your attention ستاسو توجه. have you ever thought آیا وی تاسو چېرته د دې باره کې سوچ کړی دی what these flower are for چې دا ګلونه الله تعالی د څه مقصد دپاره پیدا کړي دي. نو تاسو خو به وایئ چې بس دا ګلونه چې دي دا خدای پاک د ښایست دپاره پیدا کړي دي او دا چې کله په دې بوټو کې راخیږي نو بس دا بوټي ښایسته ښکاري. خو داسې نه ده. apart from pleasing your eyes with their color. زموږ په سترګو باندې چې د دې دا رنګونه ښه لګي د دې نه علاوه apart د دې نه علاوه in what other process of nature are they use. الله تعالی وی دا بل د څه مقصد دپاره استعمالي. نو الله تعالی چې دی دا د دې عملي تولید دپاره استعمالي. اول چې کوم موږ ته په ظاهره باندې په نظر راځي نو د دې بوټي دا ښایست چې دی دا د ګل په وجه باندې دی. دویم د دې مقصد دا دی چې کوم حشرات دي، مرغۍ دي، مچۍ دي، ګونګټۍ دي، هغه د ګل نه خپل خوراک حاصلوي، د رزق ذریعه ده. دریم نمبر الله تعالی د دې ګل په ذریعه باندې د بوټو چې کوم نسل دی دا روان کړی دی. د بوټو چې کوم تولید دی دا د دې ګل په وجه باندې روان دی. بعضې بوټي داسې دي چې هغه ګل ونیسي او هغه ګل نه بیا میوه جوړه شي او په میوې کې دننه بیا تخم جوړ شي او هغه تخم چې دی کله بیا موږ دوباره وکړو د هغې نوې بوټي جوړ شي. لکه امرود شو، مڼه شوه، هندوانه شوه، کدو شو، توری شوه. نو دا ټول چې دي ګل نه پس میوه یا سبزي او د هغې نه پس بیا تخم او تخم چې موږ وکړو نو هغې نه بیا یو نوې بوټي جوړ شي. دغه شانتې یو سیکل رواني. بعضې داسې دي چې هغه ګل ونیسي او ګل نه پس ډایرکټ تخم جوړ شي. هغه تخم چې دی هغه موږ د خوراک په ذریعه باندې استعمالو او یا د هغه تخم چې دی موږ وکرو او د هغې نه نوې بوټي جوړ شي. لکه غنم شو، جوار شو، بادام شو، غوز شو، پلی شو. زموږ سره بل ټاپک دی سټرکچر اف ا فلاور. پول کې ساخت د یو ګل شکل. فلاور از ویری امپورټنټ اینڈ اټریکټیو پارټ اف دی پلانټ. دا ګل چې دی دا د بوټي یو اهم او پرکشش پارت دی. in some plant there is only one flower at a stalk. بعضې بوټي داسې دي چې د هغې په یو ډنډر کې بس صرف یو ګل نښتی دی. لکه روز، ګلاب شو.
some flower are produced in bunches خو بعضې ګلونه داسې دي چې هغوی د ګروپونو د ګوچو په شکل کې دي لکه مسټرډ د شړشمو چې کوم ګل دی. The stalk of the flower is called pedicel. دا ګل چې په کم ډنډري باندې سټاک وي ډنډري ته دا ګل چې په کم ډنډري باندې ولاړ دی که نه هغې ډنډري ته مونږه پیډیسل وایي. The flower has 4 part at the pedicel. د دې پیډیسل نه بره د ګل 4 حصې دي. These occur in the palm of 4 whorls. whorls وی ګروپونو ته whorls ته وی دا وی ګروپ ته. دا ګل چې دی د دې 4 حصې دي خو دا هر یو حصه چې دا د ګروپ په شکل کې ده یعنې پیله سیپلز دي بیا پیټلز دي بیا سټیمن دی او بیا کارپل دی. The 4 parts of flower are sepal, petals, stamen او کارپل. لاندې موږ د ګل دا شکل لا کړی دی د دې موږ لږ مشاهده کوو چې دا څنګه نو ګورئ ښه اول نمبر چې دی پیډیسل دی دا ګل چې په کم ډنډري باندې ولاړي که نه دغه ډنډري ته به موږ څه وایي دې ته به موږ پیډیسل وایي. د دې پیډیسل د پاسه چې دی بیا دا شنې غټې پاڼې دی دا شنې پاڼې دا چې کله دا ګل کله غوټېږي که نه نو د هغه په دې سیپل کې راګیري دې ته موږ سیپل وایي. نو چې کله دا ګل ورکوټې غوټوي نو دا ګل ټول ګل چې دا په سیپل کې دننه رابندي دا سیپل چې دی دا د دې ټول ګل حفاظت کوي. د دغې نه بره بیا پیټلز دي پیټلز د ګل رنګدارې حصه ده هغه پاڼې چې هغه رنګداري شوخي بعضې ګلونو کې سري په بعضې کې زیړې په بعضې کې ودي په بعضې کې شني مختلف رنګونه د ګلونو نو چې کوم دا رنګداره حصه ده د ګل دغې ته به مونږه پیټلز وایي دا د دې ګل ښایست جوړوي. د دغې نه بره چې دی بیا دا نرۍ غوندې کې ډنډرې دی او د پاسې دا ټوپۍ جوړه شوې ده دې ته مونږه سټیمن وایي دې ته مونږه سټیمن وایي او دا سټیمن چې دی دا د ګل نر حصه ده. د دې سټیمن بیا 2 حصې دي یو دا ټوپۍ ده او بل دا ډنډرې دی نو دې ټوپۍ ته مونږه انتر وایي او دې ډنډري ته دا ټوپۍ چې په کم ډنډري پسې نښتې ده دې ته مونږه پیلمنټ وایي. بیا د ټول نه په منځ کې دا د جګ په شانتې یو شیپ دی جګ غونته کې دی دې ته مونږ کارپل وایي او دا کارپل چې دی دا د ګل ماده حصه ده او د دې کارپل بیا 3 حصې دي. اول نمبر دا سر دی دا سر دې ته مونږ سټیګما وایي دې ته پولنګرین ورپرېوځي بیا په دې کې دا پیپ غونته کې جوړ شوی دی مرۍ ده دې ته مونږ سټایل وایي بیا په منځ کې پکې دا لوښې غونته کې دی دې ته مونږ اوري وایي په دې اوري کې انډې پرتي او په دې انډو په چې کله دې ته پولنګرین داسې راشي نو دا انډې چې دي دا فرټلایز شي دې کې بیا فرټلایزیشن وشي او د هغې نه نوی تخم جوړ شي. د دې نه پسې مونږ یو ټیبل لا کړی دی په دې اولي کالم کې نیم دی په دویم کالم کې کریکټرسټک دي او په دریم کالم کې فنکشن دي. نو دا نیم چې دی که نه په دې کې د ګل د مختلفو حصو نومونه دي نیم وایي نام ته کریکټرسټک وایي خصوصیات ته خصوصیات په وجه باندې به مونږ د دې ګل دغه پارټ چې دا پیژنو او دریم نمبر دی فنکشن چې د دغې پارټ څه کار دی. نو مونږ له پیله د ګل د دې حصو نومونه راکړي دي بیا د هغې کریکټرسټک راکړي دي او بیا د هغې فنکشن راکړي دي. نو دا به اوس مونږ په ترتیب سره وایي. سیپلز These are green leaflets دا شنې وړې وړې پاڼې سیپلز پام د پاست وول په دې ګل کې چې دا پیله ګروپ یې که نه دا د سیپلز دي د دې کار دی they protect the internal structure دا د دې ګل د دننو حصو حفاظت کوي. دویم نمبر دی petals These are colored leaflet دا رنګدارې پاڼې petals پام د سیکنډ وول دا پیټلز چې دي دوی دویم ګروپ جوړ کړي په دې ګلونو کې په ځینو ګلونو کې دا شني په ځینو کې دا ودي په ځینو کې دا ګلابي په ځینو کې زیړي بس رنګدار چې کومه حصه د ګل هغې ته به مونږه پیټلز وایي. د دې کار څه دی فنکشن یې څه دی they attract insects and birds toward the flower د دې کار دا دی چې دا چې کوم انسیکټ دي حشرات دي کیړې مکوړې دي یا مرغۍ دي هغه ځان طرف ته څه کوي اټریکټ کوي. تھرډ نمبر چې کوم پارټ دی هغه سټیمن دی It is the third whorl. دریم ګروپ چې دی هغه د سټیمن دی. It consists of anther and filament او دا په 2 حصو باندې مشتمل دی یو ته انتر وایي او بل ته فیلمنټ وایي. فنکشن یې څه دی It is the male reproductive part دا په ګل کې نر تولیدي حصه ده دا د ګل میل پارټ دی. اوس د دې سټیمن چې دی 2 حصې دي یو انتر دی بل فیلمنټ دی. نو ګور دا پرز کا ټوټل سټیمن دی که نه نو دا بره چې دا ټوپۍ غونته کې دا پکې انتر دی. It is round or oval sac shape structure
دا چې دی یا ګول یا د انډې په شکل کې یو ګوتی دی یو تیلی ده which is usually yellow in color او دا عام طور باندې په ژیړ رنګ کې. here کار یې څه دی فنکشن یې څه دی. here pollen grains are formed دلته pollen grain پیدا کیږي. pollen grain چې دی دا په انتر باندې پیدا کیږي. دا چې کم ډنډرې دی که نه دا انتر چې په کم ډنډرې باندې ولاړ دی دې ډنډرې ته مونږه فیلامنټ وایي. filament it is long stalk shape structure دا یو اوږد غوندې ډنډرې دی. it give support to the anther او دا انتر له سپورټ ورکوي. د ګل سرورم ایسه چې دا هغه کارپل دی. it make the fourth walls in the flower د ګل سلورم ایسه چې دا هغې ته مونږ کارپل وایي. it consist of stigma style ovary دا په stigma په style او په ovary باندې مشتمله ده. it is the female sexual reproductive part او دا د ګل ماده تولیدي حصه ده. د کارپل بیا درې حصې دي stigma style او ovary. نو دا کارپل چې دی شکل داسې دی په دې پیله سر کې چې کاسه غونته کېده دا کاسه دې ته مونږ سټیګما وایي. په دې منځ کې پکې دا مری ده دې مری ته مونږ سټایل وایي او لاندې پکې دا داسې جام غونته کې پروت دی دې جام ته مونږ اووري وایي. په دې کارپل کې اول نمبر دی سټیګما. it is bottle shape part of the carpel دا په دې کارپل کې د بوتل په شانتي شکل دی بوتل په شانتي دی. دا pollen grain adhere to it pollen grain چې دا په دې سټیګما پسې وینخلي and germinate to form the pollen tube او هغه بیا لږ راغټ شي. دا pollen grain چې دی کنه دا لږ راوپړسېږي راغټ شي نو pollen tube جوړ کړي یو نلکۍ غونته کې جوړه کړي نالی غونته کې جوړه کړي. دویم نمبر دی سټایل. it is neck shape part of the carpel د دې کارپل چې کومه مری ده کنه دې مری ته مونږ سټایل وایي which is below the stigma او دا د دې سټیګما نه ښکته د سټیګما او د اوري په منځ کې. د pollen tube passes through the style او چې کوم pollen tube دلته جوړ شوي دي ډراپونه جوړ شوي دي هغه ډراپونه د سټایل په وجه باندې اوري ته لاړ شي. بیا دریم نمبر دی اوري. it is an oval shape part of the carpel دا په دې کارپل کې د انډې په شکل کې یو structure دی which is below the style چې کم د style نه ښکته. it has one or more ovules او په دې کې یو یا د یو نه زیات انډې پرتي. ovules معنی انډې په دې کې انډې پرتي. کله چې دا pollen grain پر سټیګما پسې وینخلي نو دا دلته جرمینیټ شي لږ راغټ شي راوپړسېږي نو دوی بیا د دې سټایل د دې مری په ذریعه باندې اوري ته راشي او په دې اوري کې بیا وړې وړې انډې موجودي نو دا دغې انډو سره میلاو شي او چې کله دا د دې انډو سره میلاو شي نو دلته فرټیلایزیشن وشي او نوې تخم چې دی هغه جوړ شي.